شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا. السلام علیکم من گرو یوزر بیا زما کلک او دغه نن فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوم نن دی منډے ریز د دی پیر ریز دا 8 مارچ 2021 ټیم تقریبا 12 بجې ټیم ده او مو یره غلی یو دلته کې په دې محل نه مورخل کې دی مو یا دی لول مماد مدي زی کې دو پیلا لنټر لګیا دی یا غې دی مکان دی عریب تی دی ظریب تی او دی شریف تی نو ان شاء الله پدې کې تاسو ریکارډینګ کوو د مکان لکه لنټر کور لګیا دی نن لیبر لګیا دی او دا د سبیان سٹارټ دی نو بس مو یا دی عریب تی دی ظریب تی او دی شریف دی هغه په ریکوست باندې دغه مو یو ټیم وې او هغه ته هغه چې کوم مکان جوړیږي په کلی کې په محل نه مورخل کې نو هغه کې د ریکارډینګ کوو کمپلیټ ویډیو وګوره او د الله نه بدا امید ساتو چې ان شاء الله کوم کور چې اوسه پوری شوه یا دین آباد پکې یا پاتې د کیږي وو نو الله دې ډیر په خیر کې یاد سره وکړي او الله دې د لنټر ورته کمیو وکړي او الله دې ورته د مکان چې کوم نه زر تر زر چې کوم نه لکه چې جوړ کړي امين سوم امين دا له لیبر لګیا نه وسورم نوسته مو یو مشر سیبم نوسته شبیر سے بھی مو پنو ماں بندی مجید سے بھم دے اب تب شام دے کھایا یا انٹر لگا گیا دے کچھ سبی کی چلو لگا دو میں کھا میں گا بازی پر جانا ہوج ہوج سبی کھا ہاں تو میٹیریل جی بس دے ہوتا پورا کڑے دے تو بوجلی دو کرش ہو سرال تکی دا شگا اور سرال جی سیمٹ بورے کونچی دے سنواز دے مکسچر کی جی کم دینو دا مول تیوری جی دا مسئلہ اور دا پوس پا دا لیفتر بونی دا پوس دا لیفت بونی کی جی کم دینو پا دا غی بونی پی جی اور پوس پا چاک جی جیسا کمرا بھولے پاکی دو پاکی سیمول چوئے دلته پکې دا یو روم غوندې کې ده کمره غوندې کې ده ورسره دا بل دی دو روم دی ورسره هغه هم چې کوم دی نو کمره غوندې کې ده دبله دو کچن دی ها دو لاندې کچن دی دو لکه دو بار چې کومه برانډا غوندې کې ده دو مخامخه دو برانډا ده د کمرو نه بار دغه بار غولی شو او دبله چې کوم دی نو دو پوس پوړی ختلې اوس پوس خیږي مو یا او پوس دته لکه د لنټر کوم لیټ اس اپ ڈیٹ دے آدھا سرا دیکھو اس کو ویڈیو پر شکل کی پیش کو دولو نے نے دو اٹھے کون ویر کری دے پاس دے چاس تا لینٹر تا وہ دو گلے جی بس کور خوی اپوتی دے یار ہاں وہ دو خوصا دو مرا گلے الحمدللہ جی بس دو لینٹر بونے کور لگیا دے وہ دو سائٹ دو مخامخ تو سوینے دو جی کم دے نو ماشاءاللہ دو کور شوے دے تر دې حاله پورې دلته دا یو ای ساده کور پاتې دی راځي کوم نه دلته دا پاتې دی په دې ټول چات باندې تاسو کتل شئ چې دا سریا وسپنه لکه ټوله کور شوې ده او دې دې پوهه چې کوم نه دا چې کوم مول جوړیږي
دغه لفت کې دغه کې رخیږي او بیا په دې لوس ګوډې او کې وړي لا په کوټه مو سمم لکه نن شاغه کړه ده شمیر لګیدل ده او ان شاء الله خیر سره د کور په کې سعید ولې روان ده په ترتیب سره والله دی او کی چې دا لانټر ان شاء الله امید به سوتو چې الله په دې کم یو وای او سپیشل دی دا و سلام شریف تا ظریف تا او عارف تا او لول محمد متا ډېر دا و سلامونه یا هغه په ریکوست مونږ نیو راغلی دا د دې مونږ ته وویل چې مینه دې کې دا مول نو کې دا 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 انی مټیم شتاله او بس هوپ ولي چې دا کار به د خیر سره په خیر کې یاد ورن کیږي ټول پاتونکو ته ډېر دا سلامونه سوچي دا ویډیو ګوره د کدي لیټیس اپډیټس هر ودی سره شی بادي تاسو ته پیښ کو په خپل نت ورک زما کړي په دې کاران نه ویډیو غونه ګوره په خپل هم ګوره نور ملګرو سره شیئر کوئے یوٹیوب کی جی کم نے نیویا چینل دے آفیشیلی یوٹیوب کی نیویا چینل دے پا زمان کلے کوٹ بھی کلان مانی اور یہ دین ایلوہ مویا لکا نوری چینل نشتا دیرو خالگو جی کم نے نو پارے بد ناما ہو دے پارے نوش پا ناما بندے لکا فیک اکاونٹی نو جول کری نو اگر سر مویا اس کے سمتا سدس تعلق نشتا دے یہ ما صرف پا یوٹیوب کی آفیشیلی اخفل زمان کلے کوٹ بھی کلان پا نوم باندی او پا فیس بک پیج آئیڈے کی جی کم نے نو په یوانو بابا دې دې نه ایلو واډه رو خال بوله کفې کې کاونټونه جوړ کړی نه هغه سره مو هیڅ قسم ته تعلق نشته هغه نه سشابه د نیوز د سې سر ګارد وارد ویډیوز وغیرہ شیر کیږي نو هغه زه ریسپانسیبل نه دوه دا راپورې دی لو نه چې راخته دي نو ان شاء الله بزو پدی مکان کی دو پیل لنٹر دے سٹیپ بائی سٹیپ اس موتا خوئی دی نور معلومات نشتا چی دو بو دی خیر اسرا سمرا چاہتا بیلڈنگ لکا مکان بجوری جی
کیدای شي دوا چاته شي درې چاته شي او سپاره نشته چې څنګه لکه د نقشه جوړ کړی لا خو فیلال لکه دو دی بنیاد نه وای چې دو پیل لنډر دی یو کې سم ته لون دی بنیاد شو پوسټ باندې دا چات شو الحمدللہ جی بس اگر لنٹر کور سار تھا وہ رسی دو مجھے پکی وقتی یو کلپ خست ہے اس دغا دے بیا دوبارہ اور تو رولو نو کور تقریباً ہوئے چھ فائنل شو ختم شو ہے او دو لنٹر تو سوی نے لیٹس اپ ڈیٹ چل الحمدللہ کور چھ سدے لنٹر والے سر ہوا کمپلیٹ شو موجودہ تقریباً دو بجے ٹیم دے او کار تقریباً دغل خاتم دے بس دو اخیری توست پکی دو کلپ ریکارڈنگ کو او بس بقایا چی بدی مکان کی سمرم کار دے اللہ دی ڈیر پہ خیر خیریت سر دو سار تا ورسی او دو ویا چی پہلا اسٹیج کی یو قسم تا پہلا چات شو لنٹر اسپیشلی دوا سلام لال مماد متا واغ تو مبارکی پیش کو اور سراجی کم دین و شریف تھے ظریف تھے وارف تھے آگے ٹھولو تھا ڈیر ڈیر دوا سلام نا وہ مبارکی اور بس ماشاء اللہ جی دغا رہتا اس کو کار کمپلیٹ شو دو آخری رہتا دغا ریکارڈنگ مو کو ٹھولو کا تن کو تھا ڈیر ڈیر دوا سلام نا چراڈ غار بس دو پوس چات میں ہوئی لون دی کزی دو پوڑے پکی جوڑی دی دو ٹیکو نے دی شٹرنگ دی لنٹر دی چات دی پورا بس دو بے بر چکن رہا لے لنٹر ریون آگے صفوئے شروع کری تو بکی کچن ہونے لگے رہے تو یہ صحیح معلومات ذکر ہیں کہ پاتا ذکر نہ لگی کہ کوئی وطان دے اٹھے کل نہ دے لرگے ہونا ڈاکتے ہیں بس دے کہ یہ ڈیر کور پاتے رہے لینی جی دا قسمان جی کن دے ہوں دا صفائی شروع کری دا مکسچر موجود راغی پوری اجازت اخلو اللہ حافظ اللہ پامان شکرانی